السلام علیکم خویندو چې رنګه یو شی یو کنه زه نن پخوم د پخ او سامان میشه ده او دا وګورو ویډیو صفا ده کنه ما ته خو داسې صفا ښکاري ښه صفا ده ځکه چې دا آیفون 15 ده دا مې چا نه ډالۍ اخیسته نن ویډیو لپاره پخ مې نه ده او دا مې آیل ور اچول اوبه آیل غوښه ټماټر پیاز هر شی به په ټک ور اچوو یو به اوبه دي او نور به غوښه خپله اوبه کوي ټماټر او دا ورو به یې پسې خلاصوو او سیټۍ کوکر به پسې بندوو ګیس نو دا مې بند کړه شیان په ټک واچول مالګه او هر شی ایچ اینډ ایوریثینګ او دا وګورو داسې کښلی دی چې دا صفا ښکاري دا مې په دغه ګیس چې شه بل خو مې ختم کړ د اور وطن کوکینګ مې په وکړ کوکینګ اوس دغه پاتې ده بل مې تسته او دا جی ما ویله زه تاسو ته خپل بوټي موټي ته ښکاره کړه خپل ستر کور ته ښکاره کړه کلیوال دوره خانو کوي دا د موږ توتان نیسي خو مور نه وایي مې خورو دې باندې مې چان چینېږي بیا یې نه خورو خیر کړی ومینځو بیا او دا دی موږ د لاندې مو پیاز کرلی دی دا وګورو ګورو داسې کښلی دي مزدار روان دي ماشاءالله په نظر نسي او انشاءالله دا بیا موږ پوره ګرمي ډېر دي چې مو دا نور کرلی دي او داسې کښلی آیفون خو ویډیو ښکاري ما ته خو اوس اندازه وسله الله دې چې یو ما ته راکړي یو تاسو ته انشاءالله ماشاءالله الحمدلله او جی دا وګورو دا مشکره شفتالو ورته وایي تاسو که چې ورته وایو شفتالو اړو اردو چې اړو ورته وایي او داسې ما ته دا لګي تاسو ته چې شمت خو پاڼه نه هغه لګي داسې کنفرم نه یم په او دا هغه ما خیل شي او دا چرګې مرګې دلته شوي سړی سیانو ته او ګرینري چې نور پیاز مو دغه دي دا پس دا موږ ټول ګرمي بیا ډېر دي انشاءالله چې کله وسي دا دي ډېر مزدار پیاز نسلي پیاز مو کرلی او دا موږ ټول کور لوک داسې مزدار آیفون خو ډېر کښلی ویډیو جوړوي هغه سې چې څرنګه دي ریل دا انګور بوټی امرود بوټی هر شی مو کرلی دي او چې زه دم په پته وکړه چیرې هغه زه ونه سوځي او دا وګورئ دا زبردست لوک فاینل فول اینډ فاینل چټني پیاز ټماټر بدرنګ تروی او دم پوخ سټایل وا ما چې نن سبسکرایب کو فالو کې انسټاګرام او ټیک ټاک جزاک الله الله حافظ